يا ايها الذين امنوا دا خطاب دي مسلمانانو تا او پدې کې سلور آداب دي خو حکم عام دي حکم عام دي يا ايها الذين امنوا مسلمانانو حکم اول لا تدخلوا بيوت النبي مداخله کې کورونو د پیغمبر اسلام تا الا يوزن لكم ها کې اذن درکړي چې تاسو ته الا طامن لپاد روړ غیر ناظر نه نه هو په دې حال کې چې نه تاسو انتظار کوونکی انا هو د پخې دلو د خوراک انا من لوخي بنا کې خا ان یې نه ده انا مصدر دې د انا شی او یا اننا انا شی او په معنی په معنی د پخې دو سره اذا فرغا وحانا وادركا انا الشيء اذا فرغ وحانا وادركا نمان انه فخذل خلاقتا پس پوش دانو دا بنو چې نیتا سو په دیار کې چنه انتظار کوم کې نا لوخه د خوراك چې لوخه د خوراك انتظار نه کنه په لاس کې بخوري خامہ خبر لوخه انتظار کوي کنه او چې ته چې عامل مشي واغې د لټونګه په دسترخوان کې خدا نو بس په ټونګه کې آرام شه پلیټ انتظار مکه نه پلیټ انتظار وکړه د ضرورت مطابق ځان ته واچو او دمر واچو د ډوډۍ چریځه کړه دمر ځان ته په لوخه کې واچو چې ستا یقین وي چې زه اخلاص ولې شمع لوخه صفا کول شمع هیڅ بنه کوي چې ډیر شی واچي او بس لوخه وخت یې خوړې شروع دغه صفات شي دا چې به واپس وړي نو اهل بیت اهل خانه چی دی آبا تانا دیر زیاد متنفرش او چکل لوخ صفا لار وی با دیر خستا خوراکیو که سترا خوراکیو که صفا خلط استاپ بیا تعریف که خواه نو انا پا ما دی لوخی نده غیر نازین ناو پا دی حال که چی انتظار که انکی نیتاسو دی دی خوراک او دا قرطبی لکلی دی دا بحری محیط لکلی دی دا خطیب شربینی لکلی دی او دا مشکل قرآن لکلی دی ولیکن اذا دویتم لیکن کل چه تاس ابل شئی نبیا فتخلو نبیا دن لار شئی چو تا توی راشا نبیا لار شا او که سو پر تا تا راشا نیوی لی بلکل بنا زگوره مسئلی مانی پوشوئی او اگر چه دا تفسیری بار در تاوی میارا دوی غیر ناظرین اناهو اے غیر منتظرین اناهو اے نزجہو و مصدرو انا یعنی بس اے نزجہو از تفسیر خطیب شربینی صاحب اور مدارک وی انا الشیعو اذا فرغا و حانا و ادرکا ولیکن اذا دویتم فدخلو فاذا تویمتم فانتشرو او دا بالعدب فإذا تهمتم فانتشروا او کل چه روڑه اخرينو زي خواهشه ولا مستانسين لحديثه او مكينه تاسو خوان اغسطن کی بخبرو خبرو دپارا خوان اغسطن کی مكينه ولا مالكي دا پیغمبر اخلاق عالیو کنا خصابون دا پیغمبر بان عشقانو کل بسو غریب نبی اسلام با دوڑه لکورتا بوتا چه دوڑه با اخوان بیا با ناستا نبی اسلام نبی مسئله تفرسی کن او حضرت خوبا چا ترزدامین دا خوبوینا چه پاس زوائی دا خوبوینا حیار اطلا نو اللہو ان ذالکم کان یعزی نبی دا استاسو فضل ناستا بیزای ناستا دا پیغمبر لتکلیفر کئی دا شرمیگی دا تاسو نا اویل نشی واللہو لاستی من الحق اللہ نپریگ دی بیان دا حق اللہ دا حق بیان نپریگ دی دوڑای للارشا او بیا چې فارغ شنو فورن پاسا سو آداب شنو درې او جساس لیکي چې ګور دا حکم عام دی اوسم دی نو معنا لا تدخلوا بيوت النبي کور د پیغمبر تا بغیر د بلنه نه بنځي چې ډوړې تر کړی نو چې ذات دوی تم بي بیا فتخلو یو فاذا تهمتم بیا فانتشروا نو دا درې مسلې شوې اوس ما تا له ډوړې کړی دا چې بای ما خام دوڑای لراشی خواه نوستان دا جایز نیدی چې تسم دی مازی گره لارش اسلام علیکم ولی تاویل چې ما خام راشی محضر لگی وقتنا با لارشو گفش پا لگو دا جایز نیدی لکا پا دی کور که زنانی دی دوڑای با پخی کٹوائی دوڑای با کئی نوستان مخ که ای گرزی دیشی برا روز سڑیا اچه ما خام موزوشی
نو بیا به لاړ شي. نو کور خوا کې به لاړې چې تا ته راځه لار مې کړې ده نو بیا لاړ شه. نو چې کېناستې نو ډوډۍ به وخورې. چې فارغ شوې نو ته به ورته اجازه ته ځم. هغې نه نه خیر ده کېنه نه نه بس لاړ ما ذاتم تم فن ته شروع. ولې تا دې وجه نه د کور افراد ټول په پرده کې ناست دي. نو چې تا ګډه ولګوله بعد خرچ لاړ شي نو چې ډوډۍ وخورې تولي سه لاس صفا کې نو بیا په ډله ښه تو سو نو سو خیر خیریت دی افلان کې راغلو افلان او د خدای بندا پاسه خلک په پیغام کې اخته دي پاسه فورن پاسه فزا ته يم ته فن ته شروع ولا مستانسین له حدیث غب بیا جمعه نه با یو جن بیا غف لگا دا نه چې سکور کې ورته بالغ باندې غړ خلا کې بس نور خیر خیریت دی ان ذالکم کان یوزن نبیا وإذا سألتمون متى سلم خبرا او کله چرادو کې وخت له د لوخو متان سامان لوخه لرګي کټوي فسالون من وراء حجاب واره رسو د پردینا رسو د پردینا معنی دا شو بدتی یو حدیث مت د مشکات دی هی مطلب پوښیو نه د ماته ویلو وإذا سلتم على الميت فخلصوا وإيش بشرط الجزاء کې مغایرت پکار دی وإذا صلیتم نہ مرادات مزوکی نو فخلصو زیرا ستیک دا دلتم رازه کرا وإذا سالتموهن متان او کله چې تاسو سوال وکئ د لوخو بیبیانو نا فسألوهن من وراء حجاب سمانه دا اے چې تعال لوخه لرګې پکاري ناول بلاش سم نه ور وکولاو کې سم نه نتبه دچکې راکا د دچکې چې واخلی بیا راشي ورشاته ودرېږي اله کولی ولاړی لوخه می وخته او قران چې فضل می ورای حجاب او تو ور شاته درېګا اله که دا مطلب نه دی اذا سالتموهن کله چې اراده د وختو د لوخي کوي نو فسالوهن می ورای حجاب نو پر دې شاته درېګا تا لوخه پکار دی لاړ شه ور کولاو دی د کوسی نو ور کې بناو درېګې اې دا څه کوه دی خو به ګوري وردان بیا براشی دلته بودری کی چې دلته بودری دی نو څوک براشی دنه زنانه به یار څوک چي دي ور کولا دی هغه براشی ناول خو به ور بند کی ور شاته بودری کی چروره سوای سوکي نو ته به زده لوخي لرګي ته پوسوکي او چې بعد کله داس ور کې دب دب ور کولا نه ار بیا کله کله ګورم چې څوک راځي نو بیا ستادي ور کې د درجو څه مطلب خدانه لاړ چې دز ته پاسي څه مطلب فسالوهن من وراء حجاب ورنه یو طرف ته درېګا ور مخامخ بنو درېګا ذالکم داود دې تاسو اترو لقلوبکم ډېر پاک واده لپاسونو تاسو او دغه د شنو زګه د استرګه چې دا ډېر نقصان شي لري او د استرګې حفاظت وکه په بل دا ډېر خبره را او که استرګې حفاظت درنه ونه شه په بل دا بیا ستاسو لوی نقصان دی خاجي وما کان لکم او جایز نه لپاره تاسو انت حضور رسول الله چې تاسو ایزاور کې د الله پیغمبر ته انت حضور رسول الله انت فلو فی حیاته فعلا یکرهو چې د پیغمبر په ژوند کې اداس کارو کې چې پای باندې پیغمبر پریشانې ولا اور جایز نه دی انت ان کې هو ازواجو چې تاسو نکاح کې بی بیانو د پیغمبر لرا مم بعدی پس وفات پیغمبر نه اب سعودم وی طول علماء وی مم بعدی بعد وفاتی این ذالک ان الله عظیما دا خبره خپل ځل الله دې ګناه ده ډېر د ګناه خبره ده اے تکلیف ورکول پیغمبر علی السلام ته دا ډېر لوی ګناه ده او د پیغمبر علی السلام بی بیانو سره اراده د نکاح کول دا ډېر لوی ګناه ده زکه ګناه ده چې د پیغمبر بی بیانې د امت روحاني مېندې دي دا معنی نه ده چې حیات دنیوي حاصل دي په دې اعتبار چې هغه ازواج سره نکاح حرام ده وای قران لاتن کې هو ازواج منافقین وبوی یره کې دا پیغمبر وفات شي بچا شب زپ نکاح کوم دا منافقین وبې ایمانان اذیت پر رسو حکم راځي چې ولا انت حضور رسول الله پیغمبر ته زامره سو ورنه کافر بشه او د پیغمبر ته او د غید ازواج مطهرات د نکاح ارادي اون ساته ځکه دا تاسو مې دي او تفسیر سراج المنیر لیکي چې دینه معلومه شو چې کوم شی پیغمبر ته تکلیف رسی هغه حرام دی لکه نوم هغه سل د پیغمبر په دې پیغمبر خفه کې دبا نو دا حرام دی
ويحرم نداؤه من وراء الحجرات ويحرم نداؤه باسمه كيا محمد صلى الله عليه وسلم. سراج المنير لکھے ورن بار چیا محمد وے ندا حرام دی کہ سید پیغمبر نم اخلی اور یا محمد سے وہی ندام حرام دی لکہ دیکھ پیغمبر بھی جتی دا. سراج المنیر لکھ لی اپ یو علاقی کے پتی مناظرہ وا اب بعد خلق زان تو دیبندیان وی یا محمد ویل جائز دی الوی مناظرہ جوڑا شو فت اب دیر لیر خبرت تلیوا خای سراج المنیر اگه تصبه داگه بیچار اگانا تا داگه پنج پیرانو کار جه تفسیر نوزغ پراتی ایز اگه دی لگو ندک کتابونی دی تاویزونو نقش سلیمانی وزغ پروتی ولا انتن کی وزواجهو من بعد یا بدا این ذالکم کانند اللہ عظیما داب چه دا پنیز اللہ دیده دی گناه خبر دا این تب دوشی ها که تاس وخکار که یو خبر یا پتوائی فین اللہ کان بکل شن علیما او نشت گن ولا لا جنا علیهن وجه کی آداب دی ازواج مطهرات تا خدام ریا ساته چې سورته نور کې مدار تیر شوی دی دلته بیا راغی آلته نور کې وګد دی دلته مختصر دی آلته کې مقصد اظهار زینت هو دلته کې مقصد جواز خلوت دی نشته ګناه په دی باندې په بار د پلانانو د دی او په بار د زامنو د دی ولا اخواننا او نشته گناه پا بار درونو دو دی او ندریرونو دو دی او ند خوریونو ولا نسائحن او ند دو دی دا خوریونو او دریرونو زنانو ولا ما ملکت ایمانون او نشته گناه پا بار دا غوینزو چه مالک بی خلاسو ند دو دی واتقین اللہ اللہ نو یری گئے ان اللہ کان اللہ کل شنشیدہ بیشک اللہ دی پرسبانی گوا دلتا دی آیت مطلب سلی چه دی افراد و مخی یو زنانا خلوت کې نو جایز ده خلوت من پیری دوی سره کې ناس ته یوازې وینو دا جایز ده پلار سره په کور کې ناس ته یوازې نو جایز ده رور سره ناس ته ده نو جایز ده خوري سره ناس ته ده نو جایز ده تیسو وارث سره ناس ته ده نو جایز ده اې دې سره نکاح نکېږي نو چې چا سره نکاح روا ده نو پاغي سره خلوت روا نه ده مثلا ته مثلا څنګه اوس یو کور دی او پای کې ستار اندار ده لیور خپل شو او کور خالی دی پدې کې څوک ماشوم نشته بوډا بوډای نشته نور څوک نشته ده اوس داسې خالی کور کې رندار سره یوازې مکینا زر بار توزه ځکه شیطان په الفلام سره دی چرته تا ته وسوسه نشي او گمراه نشي کمی زنانی سره چې نکاح روان دی آی سره خلوت روان نه دی خلوت پیدا نکنه تنهایی ناس تا پا کمره که روان ندار ها که سوک بل سوکن بیا سمانی موجود وی نبا لا باسفیه او که چرمانی موجود نی نو خلوت روان ها یخلون احدکم بی امراتن الا وما هما سالس وما شیطانم حدیث او کما قال سلام واتقین اللہ ان اللہ کان اللہ کلشن شیدہ ان اللہ و ملائکتہو اس گورا حضرت په فرمایلا او دا خطیب شربینی لکی ذات المسیح لکی لباب دی ابن عدلم لکی اے خلقو پیغمبر علیہ السلام دا جاہلیت رسم مات کر اللہ پی آفرین ہوئی فرشتے پی آفرین ہوئی اے مسلمانانو تاسو اتباعو کے درود پی شورو کے این اللہ و ملائکتو بشک اللہ پاک و فرشتے دا اللہ یصلون علی النبی رحمتنا را لگی شاباسی پا پیغمبر باندی زکر چه ابو العالیه وی حازن زاد المسیر ابن عادل قرطبی طول وی اے فصلات اللہ سناؤو علین دل ملائکا دی اللہ درود پا پیغمبر سرے تعریف دا پیغمبر فرشتو سخا او دا فرشتو درود سرے استغفار وقت لخ نبی علیہ السلام دی پارا نو اللہ شاباسی لگی شاباسی وی پخپل نبی باندی او دای فرشتی شاباسی وی یا ایوال جنام نے مسلمانانو صلو علیہ اے مؤمنانو تاسو دردو اے پا پیغمبر علیہ السلام و سلمو تسلیما اور سلام و تاسو پورا سلام اس گورا حدیث کی رازی چی نبی علیہ السلام چی کل دات ہوئی صحابہ اکرام وارزو که چی قد عرفنا السلام علیکا من خود سلام پتابانی اجدہ کردے چی السلام علیکا ایوہ النبی و رحمت اللہ و برکاتہو دے
لیکن کیف نصلی علیکا فتا دروز منگا سنگا ویو نبی علیہ السلام فرمائے چقولو اللہم صلی علی محمد وعلا آل محمد بیا علماء کرام ابن عادل وی چه مراد دلتا دی سلام نا که سلام مراد دے و دا آغا سلام دے چه کم پا مسکے دے او دا واجب دے سلام ویل پا نبی بانی واجب دی و دا آغا سلام دے چه کم پا مسکے دے تیسوا خطیب شربینی وی چه دا آغا سلام دے چه کم پا مسکے دے رول مانی وی دا آغا سلام دے چه کم پا مسکے دے کم مسکے چه کم سلام دے السلام علیکا ایوہ النبیو بس اما درود اللہم صلی علی محمد وعلا آل محمد دادے او دی اختصار صرف دادے اللہم صلی علی محمد اللہم صلی علی محمد دا مختصر درود شو او تفصیلی درود درود ابراہیمی دے چکم مگا مسکی ویو یا دتسی الفاظ دا بخاری پر روایتو کرازی اللہم صلی علی محمد وعلا آل محمد کہنا كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد بس بل الجمله نشتي اللهم صل على محمد وبارك على محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد فديب كرش قيسا اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم تيشوا فدي طريقو صرف احاديثو كشتي اما چنين زمانه كي كم خلقو دزان درود جوړ کړي اغه مخترا دي چې صلوات و سلام علیک یا رسول الله صلوات و سلام علیک یا حبیب الله دا څه دي دا مخترا دي او تمام علما کرام فرمایي اګه ما ته یو څو تفسیر حواله جات چې درکړه چې اغه سلام ته مراد دي یعنی درود خو اغه دي چې کما درود ابراهیمی دي او کوم سلام دي نو مراد ته اغه سلام دي چې کوم په مسلمان پموز کړي لکه دی وی سلمو تسلیما ای حیوه بتحیت الاسلام واظهروا شرافته بكل ما اتصل قدرتكم الیه من حسن متابعته چې پیغمبر علی صلوات والسلام تابعداری وی او روح المانی د دې اعلان دی لیکي چې مراد دې درود نه درود ابراهیمی لے او مراد سلام نا اغا سلام دے چکم منگتا پا موسکی خودے شوی دے بعد مفتدین دا زان نای درود جوڑ کرے دے لیکن تفسیر رولمانی دلتا لکی یو کم اتیابان دے صلو علیہ وسلم تسلیما اقولو السلام علیکا ایوہ النبیو ونہو وازا مالی اکثر علماء الاجلہ او بیا آخر کی لکی والارجو ہندی هو الوجه الاول السلام علیک ایها النبی دیو معنی کی چې تسلیم او تسلیم معنی دا ده ان قادو ل اوامر صلی الله علیه وسلم اوس معنی کوم اے مؤمنانو درود وای په پیغمبر اسلام او سلام وای پورا سلام کم پورا سلام چا په مسکه دی اپ مسکه دی ټول مفسرین وای بل معنی درود وای په پیغمبر اسلام او سلیم او تسلیما او سمانا او تابیداری وکئے پا منلو دا حکم دا پیغمبر پورا تابیداری وکا صلاة دا سی ہویا چه پیغمبر علیہ السلام دا تخود لے لے زان نبا خپل کارخانے کی نجوڑے پیشک آخر چیزا رسیر پیغمبر اللہ و رسول تا جا اللہ خبر نمانی لانوم اللہ فی دنیا اللہ پلانت کردی پو دنیا و آخرت اللہ دویل پار تیار کردی عذاب سپکا ان کے آخر چیزا اور کی مؤمنان اللہ تکلیف ورکی مؤمنان سرو یا خذل را بغیر مکتسبو بغیر دغا مالونا چه مؤمنانو کری فقد احتملو بوتانا دیو چتک پیڑے تومت و اسم مبینا او گناہ کارا لوی گناہ اوکا لوی گناہ احتملو بوتانا لوی گناہ اوکا لوی گناہ اوز گورا دیزا کی یاد ساتا دا ابن کثیر دی آتلان دلی کلی دی خوا اما الحدیث الاخر من صلی علی اند قبری سمیتوهو ومن صلى علي من بعيد بلغته ففي اسنادي نظر تفرد بي محمد بن مروان السدي الصغير ومتروك عن الاعمش عن ابي صالح عن ابي هريره مرفوعا ابن كثير موي چې دا حدیث سردن کمزور دی او په دغه آیت باندې اسم مبینا ابن كثير په روافض باندې رد کامل کړی دی یا ایو النبیو اے الله پیغمبر
قل لأزواجك أو بناتك قل لأزواجك يا رج السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته دا ثابت بالحديث دي او دا بيت هر لحاظ سره بهتر دي دغه صلات دغه سلام دي چې د رسول الله روزي مبارک باندې وای کنا دا ثابت دي دغه مسله شو چې ځان جوړول دي په کار اتم السلام علیکم ایو النبی و رحمت الله و برکات السلام علیکم ایو النبی و رحمت الله و برکات او حالت چې لاړی نو باب البقی د مخامخ دینه به داسې راځي او په ضد کې باب الصلاه ده چې داسې به راځي هغه لیکل دي الصلاه والسلام على رسول الله صلی الله وسلم حضرت راځي الصلاه والسلام على رسول الله صلی الله علیه وسلم السلام علیکم ایو النبی و جګره ختمه ده او ثابت بالاحادیث کثیره ده چې یو شی متيقن وي نو غیر متيقن به تاسو صفه ده شو یا ایو النبیو اید اللہ پیغمبر قل لی ازواجکا و اخفل بیبیانو تا و بناتکا اخفل لونو تا و نساء المؤمنین او لونو دا مؤمنانو تا او زنانو دا مؤمنانو تا یدنین علیهن من جلابی بیهن رازون دیکی پا زان بانی من جلابی بیهن اخفل لوی پرنی یدنین دیکن ادنا دی او زرندول دیتاوی چه دا سر نوالی تر اخفو پر زرند که او جسم سر پیوس نی زکه چې مقصد د چیل او مقصد د بورقي هغه د جسم سره د جسم هغه حیثیت پټول دي او چې جسم سره جخت صادر وي او جخت د بورقوي بیا په پرده را نغلا زکه یود دي نارازون کوي جرازون کوي نو دا سپینه بورقي چې دي داړي نه مزیداري وي په دې اعتبار سره چې سپینه بورقه په کمی زنانی وي نو پای باندې زنانی جسم بالکل نخکاری یا داسې لوی صادر وی خو بشرتی کې چې هغه زرن پریږي دي او جسم سره جوختوي نه په هغه کې پرده راځي او چې کله دا صادر جسم سره جوخ کی نو بیا پرده پکې نشته یودنین علیهن من جلابی بیهن رازوند کی په ځان باندې لوی لوی صادر ابن کثیر او خطیب لکی اے و یبدین عینا واحدا یوستر کا بخکار کی ذالکا دا رازوند د جام صادر ادنا ډیره قریبه ده ایو رفنا چوب پیجن ده شی شرافت دی فلا یو زینا دیل با تکریم آور که دیشی او بیشک اللہ دی بخون که میروبان دایل لم ینتی المنافقونا که من نشل دا منافقانا والذین فی قلی مرض آغا ظالمان چو زنو که مرض دی او دا عطف تا پا منافقینو بانه دی خو مغایرتی صفتی دی خوا امراتنا والذین هم دق منافقین دی آغا کسان چو زنو که مرض دی والمرجفون اخباریان د مدینه یا څه معنا اخباریان د مدینه والمرجفون بالمد فی المدینه هغه سان چې خورون کی دي دروغ خبرې په مدینه کې د نغرینک بهم کې دوی منه نشلل زبتا مسلط کم په دی باندې تا ته اجازه ته jihad در کما ثم لا جاورونکا بیا به دې پاتې نشی تاسو را په دې مدینه کې الا قلیلا مگر لیک ټیمه ملعونین لعنت کړی شوی دی اینه ما سوقفو چاته چمون دی شوی او خذو ادنی ول شي وقتلوا تقتلا او دی وجل شي په قتلولو سره مړ ذکر شي دا کوم منافقینو هغه بدبخت منافقین چونکه علما کرام په یو وخت کې د کورونو کې دا تنظیمات نو لکنن چې کوم دی ازواج متعارات به ضرورت انسانی دی پارا د شپې ټیم کې بهر تتلې منافقین به په لال ناسو اے دا فلان کې دا وای دبل وې دا فلان کې دا وای ازیتونه به رسول حکم د حجاب راغی چې زنانه به د کوره بار نه وځي او کې دا راوته او دا به په ځان باندې پردا چی صادر باچی او صادر به داسي وي چې په ایسه جسم نه ښکاری او دا لوی صادر دا علامه د زنانی د شرافت تا یورفنا ای شرافتهن دی صادر سره دی شرافت معلوم شي نو ای بدکار خلق تعرض بورته نه کی سو کچ دا یورفنا نمخ کی لام مقدر چ الله یورفنا اون پی جندی شي دا سوک روانه دا پوشی دل پاتیو نپی جندی دا سوک دا
فعام ترجمه ده قدا چه صادر اچول دا علامه دا شرافت تا ده چه دوی پزان برقه واچه دو دا دوی دا شرافت نخشوا چه زنانه شریفه ای نخیه تا سوک تاروز نکی او سم چه او زنانه پرو کنزل راتو نکی او چه کل قلندری او صادر مادر غرزوری نو خلق مرتا گوری او خب دقیق گوری اگه که ماتوی نزبن چه تا صادر ولی نا چونه نو بی حیا زنانی تا خلق جریوی جر اتمندی کتو تا حیادار این زنانی نا خلق حیا کئی و دیل پار صادر واچوائی چستاز شرافت افکارش او پا دیبان بیا اللہ مقرطبی عجیبا عجیبا خبری کردی چه سره حیران پاتشی الله الله حتی عشی صاحبی قول دی اول دا روایت وګوره وی وصیو ان الثوب الذي يستر جميع البدن جلابيب نمبر هغه صادر دي چې ټول بدن پټوي او طریقه دا ده ان تلوي المرأة حتى لا يظهر منها الا واحد واحده تبصر بها ټول مخ په پټ کی سوا به یو سترګه پریږي دي او هغه یو سترګه نه بدا ګوري بس دښما اور بیا حضرت ابا ہریرہ سے روایت ہے وذکر ابو ہریرہ رقت الثياب للنساء فقال الكاسيات العاريات النائمات الشقيات چا ورته وی چې دا زنانه کی باریکه کپڑا چی سو کم دے وی الكاسيات العاريات النائمات الشقيات هغه زنانه چې باریکه کپڑا چی اپ دنیا کی مزیا اخلی داری ری بدبختی دی حدیث کی راوی چې عائشہ ناسوا اصو زنانی را لی دبنو تمین قبیلی علیهن نسیاب و رقاقن نرمی کپری اچولوی حتی آشی ورطوی ان کنتم نا مؤمنات فلیس آزا بی لباس المؤمنات کتاس مؤمنانی ہے دا خود مؤمنو لباس ندی و ان کنتم نا غیر مؤمنات او کتاس مؤمنن نی ہے نفتمتا نبی واخلی پی فیدا یو جنی را لی باقی سر بانی دو پتاوا آئی که وختاخ کاری دلوی دیور حضرت عاشی ورتوی لم تؤمن بصورت نوری امراتن تلبس هازا لم تؤمن بصورت نور ایمان ندر آوری آغا زنانی بصورت نور باندی چکم زنانی داسی جامعی آغندی دا نرمی جامعی چا آغندی آئی بصورت نور ایمان ندر آوری او بیا صحاب اکرام منعون نساء المساجد بعد وفات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما قولی تعالی چلا تمنو اما اللہ مساجد اللہ حتی قالت عائشہ لو عاش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لو عاش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الى وقتنا هذا لمناهن من الخروج الى المساجد کما منعت نساء بنی اسرائیل حتی عاشی چی دخبل زمانی زنانیو کتے حتی عاشی صاحبی فرمائل اچھر پیغمبر علیہ السلام ننپ اسا پر جوندے وے لو عاش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم که تیر پیغمبر او سا پوری جون دیوی دی زنانو تا بیوی چه جماعت تلاری نشه او داد خیل قرون زمانی خبره دا او دی وقت اللہ اکبر حیران پاتشی یا اللہ چه سبکی سنت اللہ دا طریقه جلال دا فلزین خلو من قبلو پا بعد داگا چا چه ترشیو دینا مخی ولن تجدل سنت اللہ تبدیلا او هر کس به اونم متد الله طریقې له بدلون کې تاسو کې داخله ثانه په بار د قیامت او دوی ته انما علم عند الله علم د قیامت الله څخه دې ما څخه نشته او قرطبی دلته لیکي چې ليس من شرط النبي ان يعلم الغيب نو بوت شرط دا نه چې پیغمبر به غیب دانی و ما یذری کل الله سا او ته چا خبر کې شاید قیامت نږدې بشک اللہ لانت کلی کافران اللہ تعالی کلی پاس دوی اور سیزن کے خالدین فی آبدا امیشہ بی دوی پا دی اور کے اور نبا ممی دی اور نا نبا ممی دوی پا دی اور کے ولیان دوست نا مددگاری و یوم تخفیف اخروی یوم تقلب وجوم فی النار پر از دا قیامت وارو لبشی اے اڑاولے راوڑو لکی گی با اڑاولے راوڑو لکی گی با مکون دا کافران پا دوزخ اور کے اوی بزی های افسوس ده ملرا اطان الله و اطان رسولا چه منگ تابی دارد اللہ و رسول کرده و قالو بیدا کافران ربنا ای اللہ انا اطانا سادتنا مگا تابی داری کروا دخبر سردارانو و کبرانا دمشرانو فضلون سبیلا
ادي من خطا کرو دلارنا تاو سوئی چه سادتنا اشرافنا و کبراءنا اے علماءنا منگا دخپل اشرافو او دخپل علماء تپوس ورطسی شو فازلون السبیلا او مفسرین لکی چه مراد دی کبراء و ساداتنا اغا قائدین دا کفر دی ورخا اغا قائدین دا کفر اغا قائدین دا شرک اغا قائدین دا بداتو دی افسوس دی چه بعض خلقا پا مقلدین و بانداتون چسبانه اوی اتانا سادتنا او دا تقریر ما پا خپل دیم کس آوردو اتانا سادتنا وی منگا مشران سوک بای امام بو حنیفه نی ولو سوک امام شافی نی ولو سوک احمد نی ولو سوک مالک نی ولو انا لله و انا الی راجعون سمرا افسوس دی ما دا تفسیرنا طول دش پی و قتل طول وی چه مراد دا کبرا و نانصری آغا مشران دا کفر مشران دا شرک چه چا ده شرک دعوت ور کرو چا ده کفر نظریات خلقو تا خودلو اغتا نمراد ده سریا ربنا اے اللہ آتیم زیفین من العذاب ورک دلر دبل عذاب والانم لان کبیرا او لانت اولیگا فدیبان لوی لانتا خلا انتیانے کام اس گورا تفسیر قرطبی دیجے کی لکی یو قصا او سوال سن جل دی 250 صفحہ دا یو کسو عالم دی ازو جماعت کے ناسو ما او دو صحابو دشمنو ما سر خبر کولی صحابو بانچ رازو نا کول ما اولا جوابو نوار کول خوی دیر خفا شما او دشما چی او دشما نو خوب میولی دا نو خوب کی بیامی آغا سره اولی دا چی مناظر را سره کئی نو ما تا یو شریف پا خوب کئی چی والان هم لانن کبیرا کم سر ایچی صحابو دشمنی والان هم لانن کبیرا ورطای لانتی دفع شما نا تاثر خبری نکو اور خوب دے خدا حدیث سر موافق دے کنا اذا رأيتم الذين يصبون اصحابي فقولوا لعنت الله ولعنهم لعنا كبيرا يا ايها الذين امنوا لا تكونوا كالذين عزوا موسى آیت تعلق دے دے پورا سورت سرا گورا منافقین و پیغمبر علیہ السلام تا اذیتونا ورکول اے مؤمنانو مکے گئے مور کوئے اذیت پیغمبر علیہ السلام تا لا تكونوا كالذين عزوا موسى مکه گئی تاسو پشان داغا چا چه تکلیف ورکرو موسیٰ علیہ السلام لا موسیٰ علیہ السلام لے تکلیف ورکرو او دو موسیٰ خبر انو امن علی موسیٰ علیہ السلام زید جدو جہاد تا ایوات فضب انت و ربک فقاتلا انا هاو نا قائدون نو موسیٰ تے تکلیف ورکرو نو تاسو دا پیغمبر تابیداریو کئے او مخالفت دا پیغمبر کئے دا پیغمبر بیزتی دا نو تکلیف ورطا مور کوئے مان دا پیغمبر سام خبر امانے یو دارنگ اے منافقانو پیغمبر تازیت مور کوئے چھ دے زینب سرا عقد کرے دے تیشو دا سن عذیت مور کوئے زکا دیو جائز کار کرے دے لیکن موسیٰ علیہ السلام بلنبل زان لبن اسرائیل پا تنہائی کے او بن اسرائیل بول عذیت ورکو چھ دے زکا لامبی زان لا چھ دے بیمار دے بخاری حدیث سے نبی موسیٰ علیہ السلام کپڑی وقت کلی یو خوش زیکی لمبلی پا دریاب کی انو پا گٹی کپڑی کی خود دی نچراغی گٹی سکنو گٹ روانا شو اللہ روانا کرا نچر روانا کرا نو موسیٰ علیہ السلام سر لخت دم دا گٹ لرا چی ادری گا سو بی یا حجر سو بی یا حجر سو حجر روان دی حتی وصلا الی ملئی من بنی اسرائیل دا بنی اسرائیل یو ڈلتا فرعیتو اجود الناس جایو کتر بلکو ٹکا ٹاکو اے ازالا لطومت اشوا اس پا دیکھ دامو آیا چو گورا دا پیغمبر خوبی زیتیو شو بربندو پیغمبر مرا بربند بلنبل ننو اسم اتقیا خلال چو سخانی تزی باقی دا زند پتی او لامبی دا بلکو کوتاک لنبل خود حیا نا مناسب ندی انبیاءو با لنگ کی لنبل اکی او سریوی چی لنگ کی بیا سنگونی دا نگه اثر من الشمس خبره ده چه سری لنگ وایلی آغی لنگ سری لنبلی و سری تا پتر لگی بس خلاصش خبره نو اشاراتو من خطازو کوشه العبد یقرا بالعصا والحر تکفیه الملام دریم نکته داوا چه حلقو پا موسیٰ علیہ السلام تو مت لگو لیو چه دی اخبرور و جلی دی حلقو قارون یو مومسه یو کنجر بدکار زنانا آئی لے پیسی ورکڑے چھتو پا موسیٰ علیہ السلام میں اندھے بدکارے تو مت لگے
او کله چې دی بیان کوي باقیده دا زنانه لاړه او دی اراده وا یا دی خبر وکړه موسی علی السلام ورته چې ته الله حاضر ناظر کوه نو فور دی زنانه چې مال غدی پیسې راکړي لا تکونو کالذین عذبوا موسی مکه کې پشان دا چا چې چا تکلیف ورکړ موسی علی السلام لا فبر او الله مما قالوا الله بیزارک یعنی پاک بریک الله موسی علی السلام دا خبرونه چې دی خلق ویلو وکان اند الله وجیها او دی هو دا موسی علی السلام پریز الله ډیر مخاور شیخ ممانه کوله وجیها مخاور او دا آخری خبره چې ما درته وکړه چې خلق قارون پیسې ورکړي زنانې ته چې په موسی علی السلام تهمت لگا دا قصه تفسیر کبیر لیکل ده پیزشتم جلد ادو سوا دری درشم صفا دا سراج المنیر دریم جلد ادو سوا سلور اویا صفا محایمی دریم جلد 165 صفا زاد المسیرش پگم جلد اور 426 صفا دی طول دا قصه لیکل ده چه حضرت موسی بانی چه قارون دا تهمت لگول بندو بس کرو یا ایو اللذین آمنو آخری خطاب اے مسلمانانو اتقوا اللہ لانی ورے گئے وقولو قولا سدیدا او ایتا سوینا دا سوینا سدیدا چاہا حقوی سدیدا سوابا یسرے لکم آمالکم اللہ بستاسو آمالو کسلہ راولی دا قول سدید سمرا اسلہ دا آمالو دا ویغفر لکم ذنوبکم اللہ بو بخی گناہو نستاسو کہ پیغمبر تابداری دو کرنو گناہ بدو بخی لشی آگا چاہ جتا بیدر تابدار دا اللہ و رسول اکرا فقد فاز فوزا عظیما بس دے با کامیاب شی پلوی کامیاب ایسرا کلب الشیل قرآن مانا کولا فقد فاز فوزا عظیما بس دے شی زندہ آباد اصل زندہ آبادی خدا دا پیغمبر پا توحید پیغمبر پا اطاعت کے دا اللہ پا توحید کے دا پیغمبر پا اطاعت کے دا دا دنیا پا کارو کے زندہ آباد نشتے اینا رزنا لمانتا لسماوات اول لفظی مانا اجدکا ان ارزنا الامانتا الله موږ پیش کړ امانت على السماوات والارض پس ما موږ مکو باندې والجبال او پغرونو بس اوس دا د چ امانت څه شی وو علماء لکی لک پاره محیط او نور تفاسیر الامانه اطاع موږ پیش کړ الامانتا اطاعتا تابعداری پس ما موږ مکو باندې او پغرونو باندې اسمانونو باندې پسمکو باندې پغرونو باندې اطاعت تابعداری او دل تکي د طاعت تعبیر په امانت سره کړ دی ځکه چې دا طاعت چې دغه دا لازم الوجود دی لکه امانت چې لازم الادا دی یاس ذکر د امانت ته مراد نه طاعت ته او د طاعت په دې امانت ذکر ذکر کړی دی چې دا طاعت لازم الوجود دی لکه چې امانت لازم الادا ده یو سره کې چار سی شی ورکی پاغي لازم دي چې امانت بل ورکی بیا دي امانت نه سم مراد ده قول جمهور دا ده چې جميع وظایف الدين تمام وظایف الدين ته مراد دي چې تمام وظایف الدين شله اسمانونه او زمکه غرونه اوی ته دا امانت په امور تکوینیه او کې شه او انس جن ته دا امانت په امور تشریعیه او کې شو ځکه چې انسانان او جنات دوی خو مکلف په شریعت باندې دي اما اسمان شو زمک شو غر شو دا مکلف دي خو په امور تکوینیه او کې دی به ولاړی او دی به دا زمک او پرته هر به خپل ځای ولاړی نور به ګرځي سپوږمۍ به ګرځي را ګرځي ٹھیک شو المراد جميع وظائف الدين خو چې وظائف الدين شي ذوي العقول دي پارا په امور تشريعيه او کې او غير ذوي العقول دي پارا په امور تكوينيه او کې فابينا ان يحملنا مان زكا فابينا انكار کو دي ان يحملنا دسيس انكار کا ان يحملنا چوچت کی بوج دي چوچت کی بوج دي واشفقنا منها او يردل ترنا وعمل الانسان چوچت کا بوج انسان انو کان ظلومن جهولا دا انسان دیر ظالم جاہل دی اس دی آیت کی یو اشکال دلتا دی لفظی اشکال دلتا دی بیا مانوی اشکال دی پا بلزی سرا آیت مشکل دی اللہوی منگ پزمک اسمان بانی امانت پیش کر چه پیش کر
نفعبین ان يحملنها انکارو که دزمک اسمان چه دا امانت اوچت کی لأس مانا واشفقنا منها او دی امانتنا اجره دی زمک اسمان اجره دل وحملها الانسانو دا امانت اوچت کی انسان انو کان ظلوما جهولا دی دیلو ظالم جاهل دی اس آیت بانی لکه چه عام مفسرینو کردی دای مطابق زتا تدایت حل کم اللہ پر زمک اسمان امانت پیش کا اگی انکارو کا یا او یری دل انسان اوچت کر دے ظالم و جاہل دے او سو پکارو چه انسان دا امانت اوچت کر دے دیر خلی دے دیر تابدار دے اور دیر عادل دے آگر تو ظلومن نو مقام حمل دے امانت خو مقام دا مدح دے اور اللہ والا مزمت پیان کئی نو جواب دا ظلومن جہولا دا مدح دا ظلوم جہولا دا مدح دا وکی دخان لکه تخب اقبلا ترجمهو که و ده نور تفاظیر چه نور لکلی دی او بیا چه تان بسوک تا پوز کی نو دیل پا هر تفسیر چه اکثر مفسین داسی وی اکثر مفسین داسی وی نو اوز دی امانت اوچت کره دی انسان انکار کره دی لگا ازمک اسمان انکار کره دی اور انسان اوچت که نو دی ظلومن جهول پسش نو دوائی دا مدها دا مادا سمانا دیکی اید انسان کمال اطاعت تا اشاره دا امانت دیر درنو خودید اللہ نهایت تابدارو دیوی چه هر سر آسر اکی که ملامی ماتی گی که مرم اور که چم خوب دابو چطو ما نزولیو من فزان خود زیاده کرنه زان زیاده کرنه او کمال اطاعت تا لکه دی ما شم تا من شیدل تا که دی چلک دا اوچت کا دیو چطول نیش غارم دیو اوچت دا یه تو کمال اطاعت اخکار کئی اور جہور پہ دی اعتبار سر دے چ انجام دا امانت اور تو معلوم نہ دے چ دریبا کہ ذرا بر خیانت در نو شنو تپوس بدر نہ کیگی بس جہور پہ اعتبار دا انجام شو اور ظلوم پہ اعتبار دا رفع دا امانت شو چ دا خپل دا ذان نے زیاد بوجھ اچت کر مدح شو لہذا خبر اخلاص شو خو پہ دی بانے بیام آیت جوری گی نا فدی من بیایت نه جوړیږي زکه چې دلته کې اشاره ده چې زمکه اسمان ته امانت نه انکار کړی دی او نور زینو کراځي چې زمکه اسمان ته امانت اطاعت کړی دی نو بیا آیت کې اشکال بل راغی ٹھیک شو نو چې بل اشکال راغی نو در رفد اشکال لپاره مونږه بل توجیه کوو زمونږه توجیه ابن عبدل لیکلی ده زمونږه توجیه زجاج په مانل قرآن کې لیکلی ده زمونږه توجیه تفسیر قرطبی لیکلی ده زمنګه توجیه بحری محیط لیکلی دا ساخل ورته ګړو تفاسیر دا زمنګ توجیه لیکلی دا زمنګه توجیه مجمع بحار الانوار دی لیکلی دا او زمنګه توجیه تعذیب اللغت هم لیکلی دا او دا یو معتبر لغت ته دا په 3000 باندې کیږي دا معتبر لغت ته دیم زمنګه توجیه کړی دا اوس اول کې دی آیت تا ته اشکال ذکر کو او بعد عزیز و تاتوی مانا کوما اس بیا اور پسیشا این نارزن الامانتا مگا پیش کرد امانت پس مانو نظم کو باندی والجبال پغرونو فعبین ان یحملنا دوی انکارو که دا اچاتولو دا امانتنا او دوی تی اویاری دل او دی آیت کدا دی چزمک اسمان امانت ندی اچات کرد سورت حج و گورا اتلسم نمبر آتو گورا علم تران اللہ یسد لو من فی السماوات و من فی الارض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر دلتا خوراگے اللہ تا عرص تابیدی اسمان تابیدی زمک تابیدی نور تابیدی سبوگمی تابیدی ستوری تابیدی غرون تابیدی انی بوٹی تابیدی عرص تابیدی عرص تابیدی عدت ابین ایا ملنا بیاسرت حامیم سیدہ و گورا آیت نمبر 11 ثم استوى الى السماء وهي دخان فقال لها وللارض ائتيا طوعا او كرها اسمان عظمك توي راشه تابداريو كزما كا
که خوخه وی او که ناخوخه قالتا اتینا طائعین اوی دوی چه اے اللہ من حاضر استا پا دربار که استا تابداری که انکی آلتوی طائعین او دلتوی لله یسجدو او کم سبق چه من گویو دلتوی چه فعبین ایه ملنا دوی انکار کو چه طول دمانتنا اس دی آیتون که تاروز راغے چه تاروز راغے نزد دی آیت ترجمہ یو کوم قرآن سر موافقا بیا ببلا مانکو ما لغا سر موافقا اولا مانکو مزغوا که دورتا انا عرضنا الامانتا منگا پیش کا امانت پس مانو نزمکو باندی او پغرنو فا ابینا دی اسمانو نزمکو غرنو انکارو که این یحملنها اے اچتولو دا بوج دا امانتنا چغت گنا دی این یحملنها این یحملن وزرها مانشو این یحملنها این یحملن وزرها چه دوی اچت کی گنا دا بوج دی دی یاس این یحملن وزرها چه دوی اچت کی اغا بوج دا گنا انکارو که دا اچتولو دا بوج دا گنا نا چلک بوج دا گنا نا انکارو که نو گنای او نک نو چی او نک نو اطاعت اسے پوچھ لی کنا دے شریط ماوی چی تا موز کوا دے انکارو که اغا گنا دا موز نا گنا دا موزی شده نا کول گنا دے کول سواب دے نو فا ابینا پوچھ لی کنا فا ابینا انکارو که زمک اسمان این یحملنا وزنها چی اوچت کی اغا بوج گنا دا امانت گناه دی امانت سده پو صورت تخیا واشفاق نمینا او یر دل دی گناه نا و حمل الانسانو او اوچت که وزر دی امانت انسان پو صورت تخیانت او گره صورت انام الله الله اکتیس نمبر آتو گره قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها هم يحملون اوزارهم على ظهورهم يحملون اوزارهم دي بوچتي اخبل اوزار يحملون اوچتي با اوزارهم بوجد گنا على ظهورهم پشاگانو بانده وابينا عثمانو کا انکاريو کا ان يحملن وزرها چوچت کی گنا دا امانت او یر دل دا گنانا حمل الانسانو دا امانت گناه انسان اچت که اینو کان ظلومن جهولا دا انسان دیر لوی ظالم و جاہل دے ابیا دی انسان نا ان کم انسان مراد دے بازوی آدم علیہ السلام دی باز نا انسان نا مراد نو آدھا کافر مراد دا انسان نا مراد منافق مراد دے خلوصو بیا خبر اکوما دا یو توجی اشوا دیمہ توجی زکوما چه حمل دا امانتا بمانه ده خیانت ته بمانسلی خیانت لکه گونا فا ابینا از مکی اسمان انکارو که ان یحملنها ان یحنها ان یحملنها ای ان یحنها حضرت انکارو که دسنا ان یحملنا چه خیانت اوکی پا دی امانت ولی خیانت اوکی زکا چه ده حمل نمرادل تاکی خیانت ته لکه عام طور سر خلقوی دی شری لمه پیسی ورکړي ځان څخه او ساتلې امانت مول پیسی ورکړي ځان څخه کې خودي سمانه شو ځان څخه کې خودي رائے نه کړلې خیانت وکړه دی شری لمه ټوپه ورکړي وا بطور امانت ځان څخه کې خدا ځان له او ساتلا اے رائے نه کړا خیانت وکړه نو حمل د امانت عبارت تسنه ده آدمی ادانا آدمی ادا تسوی خیانتوی حمل حل تیشو کنا انکارو که ان یحملنا چی خیانتو کی پا امانت کی او یری دل ده خیانتنا و حمل حل انسانو خیانت او که پدی که انسان نو چی انسان خیانتو که انو کان ظلومن جهولا و دیخو دیلوی ظالم جاہل ده دا مشهور کتاب ده مجموع بحار الانوار اور 565 صفحہ دا 565 صفحہ
او دے خیانت معنی کے دیر مزیدارا اے داو سگورا فابین ان احملنا اے ادتا وکل من خان الامانتا فقد حملها حملها الانسان الكافر والمنافق او دا دیر مشہور عالم دے گوار دا اس معاملی کتاب نے دے تو خواب نایاب اس دستیاب دے اگر چاہتا ملاوش نوائخ لے گوار بیا کی دی بیا نایاب شے نو افا بینا ان يحملنا اے ادتا وکل من خان الامانتا فقد حملها از مجمع بحار الانوار او جل نمبر ایک صفحہ نمبر 565 داد تحذیب اللغت او دی جل نمبر مجلد 3 دے او جز 5-6 دے پیزم جز کی دے ذکر کئی وکل من خان الامانتا لقد حملها ان ارض الامانتا بانباس کی او بیاوی کل من خان الامانتا لقد حملها وكذلك كل من اسما فقد حمل الاسم وحمل الانسان قال الحسن اراد الكافر والمنافق حمل الامانه اي خانا ولم يطيع فاز المعنى والله اعلم صحيح ومن اطاع من الانبياء والصديقين والمؤمنين فلا يقال كان ظلما جهولا اس مسرح هل ده الحمد لله اس ترتیب تو گورا اللہ پاک فرمائے ما امانتو لے گا بازو ڈلو خیانتو کا بازو اطاعتو کا لیعذبا خائنتا ویتوبا متیتا انسان دو ڈلی شوی کنا چا امن نو یتوبا چا انکارو کنو لیو عذبا وحمل الانسان مراتن کافر دے اگر سورت عادیات سورت علق اول اگر علق کلا ان الانسان لیطغا یقین انسان سرکش دے سوکم انسان چه کافر مشرک دے سورت عادیات اگر شباگم نمبر 8 فوسطن بیه جمع ان الانسان لربیه لکنود ان الانسان لربیه لکنود کم انسان اے مشرک انسان لیو عذبا علت برای عرض ناد پار دے لیو عذبا منافقین لیعذب اللہ المنافقین چلا صدار کے منافقان سرو لرا و منافقات خود لرا مشرکان سرو لرا و مشرک خود دی پار ویتوب اللہ علی المؤمنین اللہ احسانو کی پا مؤمنان سرو باندی او پا مؤمنات خود باندی وکان اللہ غفور رحیم اللہ بخون کے میرو باندی ایت حلشن سورت احزاب چلے ممتازو فذکر دا احکاماتی کسیر او سرا سچی سلیرش احکاماتو نم لپار دو امت نم لپار دو پیغمبر سورت احزاب ممتازو فذکر دا واقع دا غزو خندق اور واقع دا احزاب سورت ممتازو فذکر دا واقع دا بنو نذیر او دغی جلاوتن والے او دغی حلاکت او دغی مغلوبیت سورت ممتازو فذکر دا اسم دا صحابی زید سرا سسرا اسم دا صحابی چه زید دے پورا قرآن کی دیسیو صحابی نم نشتے سوا دا زیدنا یو عالم عجیب خبر لکی سبحان اللہ اس خبر یادش پکار حالتا یو عالم عجیب خبر لکی زید مشہور پا ابن محمد سرا نوچه کلا ابنیت اگا تعلق ختم شا نوچه تعلق ختم شا دے دیر پریشانو اللہ دا پریشان رفع پا نم راوڑلا چھے سر اولی خفائے چاہ نم نشتے پا قرآن کی او دا زید نم با پا قرآن کی موجودی فلم ما قضا زید من حاوت را سورت ممتاز دے پا ذکر دا اسم زید سرا سورت ممتاز دے پا رسم باطل سرا دا رسم باطل پا ابتال سرا چھے متبنا پشاند زوینی متبنا پشاند زوینی اسرت ممتاز دے پا دی مسئلے باندی چی کنڈا دا متبنا دا پشان دے انگور ندا سرت ممتاز دے پا دی مسئلہ چی محمد رسول اللہ خاتم الانبیاء دے سرت ممتاز دے پا دی مسئلہ چی زواج متحرات دا دا امت روحانی میں دی دی اور اگیس نکاح حرام دے پا دی اتباس رچہ روحانی مورگانی دی در تر خلق مورگانی ہوئی کہنا دا زمانگ مورگانی دی زمانگا میں دی
سورت ممتاز دے فذکر یدنین علیہن انجلابی بہن سورت ممتاز دے فذکر اصناف ارباو دموانس دزنانو لپا دا پیغمبر علیہ السلام بولی سورت ممتاز دے فذکر دا سسرا لا تكونوا كالذين آذوا موسى سرا سورة ممتاز دي بذكر امانة سرا سورة ممتاز دي بتقسيم دي انسانان سرا اتباع وغير اتباع الله سورة سبا احزاب سر ربط اسمي داده ال تتاويل لتكون لتكون سجدة الاحزاب لكلمتك اس بيا مخي شروشا وإن لم تسجد الأحزاب فإن لم تسجد الأحزاب فأهلكم تشوى اي الله كدا أحزاب سيدناك فأهلكم مثل السبا يا فاطر السماوات والأرض إن لم تسجد الأحزاب فأهلكم مثل السبا يا فاطر السماوات والأرض كدوي توبة نوباسي نغر كي لك سبا دي غر كرم قومي سبا دي غر كرم بلا مسئلہ چی صورت عذاب کی مسئلہ بیان شوا اللہ دو اذن بغیر سوک اے اللہ سر سوک شفی غالب نشت رے او داغی عنوان تفصیلی بیان شوا اس پا دی صورت کی داغی بانی تتیمہ دا تتیمہ ولی شفی غالبان ندی مالکان ندی معاونان ندی مازونین پیزن شفاعت ندی حصہ داران ندی مالکان ندی حصہ داران ندی مازونین پیزن شفاعت ندی حصہ داران ندی مالکان ندی معاونان ندی حصداران ندی مازنین بزن شفاعت ندی ٹھیک شو